السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مونږ نن په هولسیل کې یو بل کلاس ریکارډ کوو او پاره کې ماته استویل چې مونږ په دې باندې ځان پوه کوو او دا ډیرو زیاتو ملګرو دا سوالو چې هولسیل بی ام په یو ایس ای کې شروع کوو نو مونږ به د څومره پیسو نه شروع کوو نو ما زیاتو ملګرو ته جواب ورکړل خو زه په دې کې تاسو ته تفصیلی خبر شریک کوم چې تاسو په دې خبر باندې پوه شئ کچته تاسو سره دوه لري یا تاسو داسې دا چې تاسو دا څومره هر څومره ویل دا تاسو یاد کړئ چې دا لپاره کار سٹارټ کې مطلب دا دی دا سره $100 یا په $200 یا په سٹارټ کې مطلب تاسو پیسې نه درکې خو تاسو دا سره کار سٹارټ کړئ چې صرف تاسو ایکسپیرینس کې یو ځل تاسو ایکسپیرینس وشي هغه نه پس بیا تاسو د $50 نه بیا د $100 نه بیا د $200 او بیا تاسو یو یو کس ته پروډکټ معلومو چې تاسو پروډکټ معلومو صرف هغه کې تاسو ته پوره پیسې ملاوي دي چې تاسو صرف په دې پوه شئ چې پروډکټ څنګه معلومیږي هغه به اله تاسو پوهیږي چې تاسو ایکسپیرینس وشي هغه تاسو وګرځي په هغه معلوم کوي مختلف پروډکټ معلوم کوي بیا هغه تاسو وګوري چې په دې پروډکټ کې څه څه ایشو ده یا زمانه په کمزې کې څه کمزورې مانه کمزې کې غلطي کیږي نو تاسو په دې کې معمولي یا تاسو د برینډ سره رابطه کولی شئ یا د ډیسټریبیوټر سره یا د هغې سره اکاونټ جوړولی شئ یا د هغې سره خبرې کولی شئ تاسو چې صرف دا کار کوي خلکو ته هم تاسو په هغه باندې پوره پیسې ګټلی شئ بل موږ په دې کې دا خبر وکړو چې ایل ایل سی ده دا شان کو تاسو په ایل ایل سی باندې ځان پوه کوئ یا په ویبسایټ جوړېدو باندې ځان پوه کوئ په خلک د 10,000 نه والا د 20-30,000 روپو پورې ویبسایټ خلک جوړوي تاسو چې ویبسایټ جوړوئ چې تاسو ایکسپرٹ تاسو په دوه ورځو کې په درې ورځو کې خبر برابر وي او پراپر ویبسایټ جوړولی شي په هغې سره هم تاسو ارننګ کولی شي خو دا مطلب هغه آپشنس دي په دې باندې به بیا موږ خبره وکړو چې آیا موږ کم چیزونه په څه طریقه باندې پرووایډ کولی شو بیا زمانه ډېر ملګري دا سوال تپوس کوي چې موږ ته کلاینټ په کم ځای کې ملاویږي دا یاد ساتئ چې په تاسو کې سکلي کلاینټ به په تاسو پسې راځي تاسو پسې به خلک په خپله راځي تاسو به څوک هم نه پرېږدي تاسو سره به دومره کاري تاسو به د کار نه نه وزګاري کوي خو مسله دا ده چې تاسو سره کار نه تاسو په خلکو پسې منډې وي نو هغه بیا ډېره غلطه طریقه ده بیا به تاسو ته زه په خپله تاسو ته دا مینټلیټي جوړ کړم چې تاسو خو په اسانۍ سره کلاینټ ملاوي دی شي یو کلاینټ تاسو صحیح پراپر کار وکړي هغه کس تاسو بیا کلم نه پرېږدي تاسو به ټولو مرغه ته کار کوئ خو دا چیزونه چې کوم دي تاسو لپاره ضروري دي چې تاسو یاد کړئ خو اوس ان کیس یو کس ته چې هغه سٹارټ کوي بزنس دا ډېره ښه خبره ده چې یو کس بزنس سٹارټ کوي خو هغې ته زما چې کوم خپل سجیشن دی او کومې طریقې سره زه تاسو پوکم تاسو هولسیل سٹارټ کوئ په یو ایس ای کې نو موږ خو د دې خبرې پورې د دې ځای پورې پوه شو چې موږ ته به پکاري یو رجسٹرډ کمپنی مطلب دا دی چې موږ به یو ایل ایل سی جوړو ایل ایل سی مطلب دا دی لمیټډ لایبلټی یو کمپنی به جوړو چې هغه کمپنی به موږ د دې لپاره یوز کوو چې زموږ کوم ډیپازټ میتډ ایشوز دي چارج میتډ ایشوز دي موږ ته د پیمنټ کوم ایشوز راځي چې موږ سپلایر ته کوو دې ته پیمنټس کوو نو زه خو زمونږ دا مسلې د هغې سره حل کیږي ځکه تاسو ته پته پاکستان افغانستان کې دا مسلې ډېرې سیوا دي موږ ته د هغې نه علاوه موږ پیپال اکاونټ داسې نور چیزونه چې کوم دي هغې ته زمونږ ایکسس نشته موږ هغه په هغه باندې جوړولی شو د ایل ایل سی موږ ته د امازون نه علاوه ډېر زیات پای دي ځکه زمونږ سره یو لیګل ډاکومنټس راشي اوس د ایل ایل سی چې کوم دا د هغه په څومره باندې جوړیږي هغه ټوله خبره موږ کوو خو ایل ایل سی چې کوم دی د دې اهمیت سیوا دی ځکه چې کله موږ یو برینډ سره رابطه کوو مخکې به د کېدل تاسو ته ما ویلي ما تاسو ته په هولسیل یو ویډیو شیر کړو باقي تاسو ته ما ویلي چې د ایل ایل سی نه بغیر هم کولی شي خو په هغه ټایمونو کې به کېدل بس برینډز او ډسټریبیوټر بوچ هغه به ایل ایل سی غوښتل نه اوس چې تاسو کوئ تاسو نو به برینډ او ډسټریبیوټر الګ کار کوي په دې باندې ما تاسو ته بار بار دا خوستلی چې موږ د دې سره اکاونټ جوړو ایل اکاونټ موږ الګ جوړو چې کله زموږ سره ډاکومنټس پوره وي ډاکومنټس به موږ د دې لپاره خامخا جوړو اوس دا ډاکومنټس جوړېدل چې کوم دي دا زموږ د یو میاشت نه والے تر د دوه میاشتو یا د درې میاشتو پورې بس چیزونه زموږ ټایم نیسي ځکه چې په دې کې د سټیټ چې کوم پروسس دی هغه انوالي چې سټیټ کله تاسو پروسس کمپلیټ کی دا هغه نه پس به تاسو ډاکومنټ راشي چې کله ډاکومنټس پوره شي دا هغه نه پس به تاسو د ډیسټریبیوټر سره پاغه باندې رابطه کولای شي او پاغه په مدد سره تاسو دا هغه سره اکاونټ جوړول شي هغه تاسو اکاونټ او کمپنی چې کوم دا غوي ریپای کوي دا هغه نه پس تاسو اکاونټ هغه سره جوړي او صرف تاسو ته ما دا ویلو چې تاسو یو پرزی ډیټیل یوز کولای شي صرف د رابطې د پاره چې تاسو صرف چل یاد کی چې رابطه څنګه کی و چې مونږه په هولسیل سٹارټ کوو په یو ایس ای نو مونږ به هغه ته پاره جوړو ایل ایل سی به جوړو مونږ به هغه ته پاره ایاین پکاري مونږ ته به ریسل سرټیفیکیټ پکاري مونږ ته به الته دی یو بینک اکاونټ پکاري نمبر براته پکاري ورچوال اډرس براته پکاري ویب سایټ تپکاری اوس دا چې زونه چې سمره دي تاسو تمویل چې دا دومره ټایم نیسی اوس پدې کې یا ان شو ریسل سرټیفیکیټ شو لیل سی شو دا وخت نیسی جوړې دوکې نو چې دا تاسو راځي پدې کې ټایم لګي بیا په هغه باندې موږ یو پروفیشنل اکاونټ جوړو زه به تاسو په کم چې په هغه باندې موږ یو صحیح اکاونټ څنګه جوړو په هغه باندې موږ ایل ایل سی راشي تاسو تمویل په امازون کې په دوه طریقو باندې موږ اکاونټ جوړو شي یا موږ په پرسنل ډیټیل باندې جوړو شي چې په خپل آی ډی کارت یا په پاسپورت په سم باندې جوړ کو خو په هغه موږ هولسیل بیا نو شو کوله موږ د هولسیل لپاره پروفیشنل او بزنس اکاونټ پکاري چې هغه د کمپنی نوم باندې موږ جوړ کو نو دا هغه د پاره به موږ پروفیشنل اکاونټ جوړو اوس یو کس دغه اکاونټ جوړ کړي په خپل پاسپورت یا کارت باندې خو هغه وروسته بیا چینج کولی شي هغه ډیر اسانۍ سره چینج کیږي ابر ته زه په امازون اکاونټ کې سیټینګ وکړم چې هغه تاسو کوم ځینې کولی شي یو خو هغه سمپل طریقه ده
او یا چې کله تاسو اکاؤنٹ جوړوي تاسو د کمپنی په ډیټیل باندې ډایریکم جوړو شي په امازون کې په دوه طریقو موږ اکاؤنٹ جوړو یو موږ په پرسنل ډیټیل باندې جوړو مطلب په خپل کارت باندې پاسپورٹ باندې په ډرایوینګ لایسنس باندې جوړو او یو موږ په سمانه جوړو په خپل کمپنی ډیټیل باندې جوړو نو موږ به چې جوړو نو موږ به کو پرسنل ډیټیل اکاؤنٹ جوړ کړی هغه موږ بیا ہولسیل لپاره یو سی لپاره پروفیشنل کمپنی ډیټیل ته چینج کوو او دغه شان ته موږ په ایل ایل سی باندې ڈائریکم جوړو چې موږ سره ایل ایل سی اوس موږ خبره کوو د دې د انویسټمنټ ما تاسو ته د ټایم خبر وکړه اوس کو تاسو چرته دا کم ریکوایرمنټس دي دا بره چې موږ کم ریکوایرمنټس ویل دا ریکوایرمنټس کوم دي په دې باندې موږ خبر وکړو نو په دې باندې زموږ بجټ تقریبا تاسو دا کو کوشش وکړئ د $1500 نه والا تر د $2500 پورې ستاسو پیسې لګي دا ډیپینډ کوي چې کم سټیټ کې تاسو جوړوي خو $1500 کې به تاسو ډېر په ګران باندې ارینج کیږي دا ټول هر څه په $1500 کې تاسو ته ایل ایل سی میلاوي دي بیا چې تاسو د دې سره پروفیشنل ایمیل او ویب سایټ جوړوي نو ستاسو بجټ بسې واقعي شپږ سو اووه سو ته اووه نیم سو اته سو ته به دارې $1500 پورې راتلی شي ځکه بس سټیټ فیس ډېر زیات سی وایي اوس موږ ته چې کله ریکوایرمنټ پوه شي د دې نه پس موږ بزنس سټارټ کړو دا خو زموږ ریکوایرمنټ باندې دا پیسې ولګېدي اوس چې کله موږ بزنس سټارټ کوو نو زه کسان ته وایم چې تاسو کم از کم کو تاسو ډېر زیات کوشش کولی شئ په $100 کې پروډکټ ارینج کولی شئ چې تاسو پروډکټ پیدا کړئ مطلب دا غي لس شل دانې تاسو ته په $100 کې ملاویږي او تاسو ولګي ویرا اوس ته خبره خو موږ موسټلی په هولسیل کې چې کله کوو نو موږ یو دوه یا درې پروډکټ رو باسو چې کله موږ دوه یا درې پروډکټ د یو برینډ نه واخلو یا د مختلف برینډ نه واخلو باغ کې موږ ټرای وکړو چې کوم پروډکټ زر خرچي بیا هغه د ځان لپاره سلیکټ کړو یو پروډکټ زر خرچي یا دوه بیا یا کوم خرچ نشي درې وانه مطلب دا چې په آرام سره خرچي په ټایم واخلي نو دا غي نه پس موږ بیا نور ډیسټریټ نور پروډکټ ګورو خو چې کله تاسو سټارټ کوئ نو تاسو به پروډکټ کوشش کوئ چې په $1500 کې تاسو لانچ کړئ دوه پروډکټ به کوشش کوئ یو درې نشي کولای چې په $2500 باندې یو پروډکټ واخلي په $2500 خو تاسو دا د سل نم سټارټ کولای شئ د ریکوایرمنټس نه پس کله تاسو ریکوایرمنټ پوره د 200 نم شروع کولای شئ د 200 نم شروع کولای شئ د 1500 نم شروع کولای شئ د 1500 نم دا ډیپینډ کوي چې تک کم قسم پروډکټ اخلي د سمره پرایس والا پروډکټ اخلي فور ایگزامپل یو پرایس د پروډکټ سیوا دی نو ام بم زما انویسټمنټ سیوا لګیو سیو پروډکټ د پرایس کم دی خو زما کوانټیټی ته سیوا پکار دی بیا بم پرایس زما تعداد به زما چې کم دی انویسټمنټ به زما سیوا لګي تاسو ته پکار دی چې تاسو یو پروډکټ د سیلانچ کې چې دا غي تاسو 20 یونټس یا 30 یونټس یا 50 یونټس 50 یونټس نه کوشش کوئ سیوا انویسټمنټ په سٹارټ کې مکوئ چې تاسو سره پدې پوه شئ چې یو ځل تاسو پته لګي چې دا پروډکټ صحیح چلیږي نو به تاسو دا غي 100 یونټس 200 یونټس څومره تاسو سره پیسې برابرېږي هغه به اغستې شي خو په سٹارټ کې چې کم دی تاسو چې کل ریکوایرمنټس پوره کوي بیا په دې بجټ کې څه خبره نشته پدې کې تاسو ته سوال ضرورت نه چې تاسو ټول ریکوایرمنټس د هولسیل لپاره پوره دا هغه نه پس تاسو بیا ډایرکټ څه کولای شئ ډایرکټ تاسو دا کولای شئ چې تاسو پروډکټ د ځان لپاره لانچ کوي په څومره پیسو کې تاسو ته پکاري کوغه تاسو ته په کم پرایس والا پروډکټ پکاري نو پیسې به تاسو کم ملګي سیوا پرایس والا پروډکټ اخلي پیسې به هم سیوا لګي خو موږ کوشش کوو چې دوا یا درې پروډکټ د ځان لپاره فائنل کو او هغه درې دوا یا درې پروډکټ منګولي ګو د هولسیل د سٹارټ کېدو لپاره موږ دغه طریقه کوو چې آیا موږ دومره ریسرچ کوو چې موږ یو دوه درې پروډکټ لانچ کوو چې کم پروډکټ زر خرڅيږي خرڅيږي هغه بیا د ځان لپاره سلیکټ کوو موږ چې په کوم کې موږ ته بای باکس په اسانۍ سره راتلی شي تاسو ته مختلف فیکٹرز ویلي چې تاسو سیل پکې کېدی شي تاسو به داسې پروډکټ لانچ کوئ چې کم از کم هغه په میاشت یا دوه کې په اسانۍ سره تاسو سیل اوټ کوي ځکه چې په هولسیل کې موږ پروډکټ زر زر لانچ کوو او تاسو بیا زر زر هغه واپس انوینټری چې کوم ده هغه سیل اوټ کولی شئ چې بای باکس تاسو سره خراجي نو دا د هولسیل د انویسټمنټ خبره صرف په دې کې ده چې صرف تاسو ته ریکوایرمنټ تاسو سره د سره نو بیا چې کلم تاسو پروډکټ لانچ کوئ په څومره پیسو کې لانچ کوئ په دغه سمپل طریقه ده په دې کې دومره سوالونو ته ضرورت نه چې تاسو په دې خبره باندې پوهئ چې تاسو سره صرف ریکوایرمنټ پوره او د ریکوایرمنټ نه پس تاسو سره کوم پروډکټ لانچ کوئ نو پاغي بخپل حساب وکړي چې تاسو ته څومره پیسې بیا پکار دي څومره پیسو کې تاسو ته پروډکټ پکار دي اوس فار ایگزامپل زما سره $500 دي نو په $500 کې زه دوه پروډکټ لانچ کوم نو زما سره $2500 دی یو پروډکټ د لپاره بجټ دی نو زه ګورم چې په دې کې 50 پروډکټ ماته پکار دي چې زه واخلم نو ماته داسې پروډکټ پکار دی چې هغه زما په دې باندې وشي دومره پروډکټ چې په دې باندې ماته میلاو شي بیا کو هغه په امازون کې په 10 خرڅيږي په 15 خرڅيږي پر 100 خرڅيږي خو ماته داسې پروډکټ پکار دی چې دای پرایس اوس کو فار ایگزامپل 250 تاسو سره اوس کو $250 سره انویسټمنټ یو تا پروډکټ پکاري 20 نو موږ به دا چې کوم ته سو دې په دې پرایس کې موږ ته پروډکټ پکاره چې په دې کې موږ ته ملاو شي نو دا سو په خپل سیمپل په دې باندې کیلکولیشن کولای شي کو تاسو وای چې ما یو خپل پروډکټ معلوم کړی چې په $500 پورې اخلم چې هغه به ماته په سو او تاسو هغه 50 یونټس اخلي نو تاسو په خپل پته ولګي چې تاسو ته دې پروډکټ پکاره چې هغه په $10 نو تاسو دا حساب په خپل باندې بیا کولای شي څومره پیسې تاسو لګوي کوم پروډکټ اخلي په څومره رینج کې اخلي دا غي لپاره خپل کرایټیریا اپلای کوي په کی پای کې تاسو ته پته ولګي چې ماته په دې پرایس کې پکاره دي زما بیا دومره د ډیسټریبیوټر په ګورم چې هغه ما باندې لس دانې خرڅې 15 دانې شل دانې هغه حساب سره تاسو په خپل باندې بیا زیاده سیمپل طریقه او سیمپل کنسپټ دی په دې کې دومره ګران سنشت.